تازه خبر پکتیکا کې د پاکستان هوایی بمبار حقیقت څه دی؟ د پکتیکا د یو شمېر اوسیدونکو ادعا وایي د پاکستان الوتکې په وړممۍ کې بمبار کړی. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د پکتیکا په وړممۍ ولسوالۍ کې ځایي خلک ادعا کوي چې د پنجشنبې په ورځ د پاکستان جیټ الوتکو په دې ولسوالۍ هوایي بریدونه کړي. دوی ویلي پاکستانی جیټ الوتکو سهار نږدې 10 بجې دوه ځل د وړممۍ او ګومل ولسوالیو ترمنځ پرته سیمه کې بمونه وغورځول چې د دوی د ادعا پر بنسټ مرګ ژوبله یې هم لرله. له دې پیښې یوې باخبره سرچینې رسنیو ته ویلي بمبار د پاکستان جیټ تیارو کړی. د دوی په اصطلاح د ټي ټي پي کسانی ویشتلی دي. د پکتیکا په مرکز خرنه کې بیا یوې بلې سرچینې ویلي له دې پیښې ځینې ټپیان د مرکز خرنې روغتون ته راوړل شوي دي. د وړممۍ ولسوالۍ یو بل اوسیدونکي هم د خپل غږ او نوم نه خپرېدو په شرط ویلي په بریدونو کې ملکي وګړو ته زیان نه دی اوښتی. په همدې حال کې یو شمېر پاکستاني رسنیو د بریدونو خبر خپور کړی خو دوی ادعا کړې چې دا بریدونه د تحریک طالبان پاکستان په غړو شوي او مرګ ژوبله یې هم وراړولي خو ډېر جزئیات یې نه دي ورکړي. د پاکستان حکومت او هم د طالبانو حکومت بیا د دې ادعاو په اړه رسمي څه نه دي ویلي. په همدې حال کې د پکتیکا د سروبي ولسوالۍ یو اوسیدونکی وایي له تیرو څو ورځو راهیسې د دوی په سیمه کې ډرون الوتکې ګرځي. نوموړي چې د خپل غږ د بدلون او نوم د نه خپرولو په شرط یې رسنیو سره خبرې کولې وویل معلومه نه ده چې دا بې پیلوټ الوتکې د کوم هیواد دي. هغه زیاتوي زه خپله شاهد یم چې زموږ په ولسوالۍ کې له تیرو څو ورځو راهیسې شپه او ورځ ډرون ګرځي. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې د طالبانو حکومت د ملي دفاع وزارت سرپرست ملا یعقوب مجاهد په ګډون بیلابیلو چارواکو تایید کړي چې د افغانستان فضا اشغال ده او د دوی د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي کبیر ویلي و دوی داسې وسایل نه لري چې د افغانستان پر فضا د ګرځېدونکو ډرون الوتکو مخه پرې ونیسي. په پکتیکا کې داسې مهال د پاکستان لخوا د هوایي حملې راپورونه ورکول کیږي چې د مارچ په 14مه هم پاکستانی جیټ الوتکو په خوست او پکتیکا کې بمونه وغورځول. د پاکستان حکومت ادعا وکړه چې په دې بریدونو کې یې د تحریک طالبان پاکستان پټنځایونه په نښه کړي خو د طالبانو حکومت وویل دې بریدونو کې 15 ښځې او 2 ماشومان وژل شوي. په افغانستان کې د پاکستاني الوتکو لخوا د هوایي بمبار خبرونه داسې مهال خپرېږي چې تمه وه پرون یکشنبه یو پاکستانی نظامي پلاوی له افغان چارواکو سره د خبرو لپاره کندهار ته ولاړ شي خو په پاکستان کې ځینو خبریالانو د خپل هویت د پټ ساتلو په شرط د حکومتي چارواکو له قوله ازادي راډیو ته وویل دا سفر د اوس لپاره ځنډېدلی دی. د دوی په خبره پاکستانی چارواکو ورته د دې سفر د ځنډ لامل په افغانستان کې د سیلابونو له امله رامنځته شوی وضعیت ښودلی دی. د طالبانو حکومت رسمي د دې سفر او د ځنډېدو په اړه یې څه نه دي ویلي.